मारकर आता है। अरे तुम ना बदहाल वाले टाटा रे माँ रहने का मजर नशे खत्म दो वैसे बार बार पता दर आता चिद पुलिस तार मार गदन जोर शे दे ओए टाटा बदल तक पैसे मिलाओ और शबम दर मिलाओ समावा का जंगल का ताकार जरूर की जरूर समझ लो बे जाले कानो गुलजारे च सोई मगाउ मने डेरा खाला बैका जंगल में करी बैका गुलजारे लोग दे दे ना ना पपट मकसद आ गया निकले ना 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 कला नम चिमिदागी सी पता रे दले दे समी ले वने कड़े हम ले वने कड़े चारा तवे वे दूसरो जरो मर गए दा दूसरो जरो मर गए सरकारी नौकरी ले गए
بازارونو کې باغ خواره خیر او زکاتونه غواړي. وظالمه ستا د بده باندې سزاګانې مونږ ته میلاویږي. افسوس ته سړی نه شوې. ولې زه تا ته سړی نه ښکارم؟ زه سړی نه یم، ته سپېره. کله نه چې مې تا سپېرې سره واده کړی دی که نه، نو د خوشحالۍ په مخ پسې ړوند شوم. شرم او غیرت خو څه ګډوډی نه دی چې تا پسې به بېبې وکړي. نو دې کچکول په لاس په بازارونو کې خیر او زکات غواړي، او ته د هغې په پیسو نشې تباشې کې. دا ته څنګه سړی مرګ دله راشه. مورې دا واخله، ما تاله دوایو ډوډۍ راوړې ده. مور غم در سره شته بدبخت دی، او د دې بوډا پلار غم در سره نشته. راکه دې خوا، دومره پیسې دې راوړې دي، وای دې کې خو پیسې نشته. بابا ما سره دومره پیسې وې چې ما په مور راته وای او ډوډۍ راوړه، ما سره نورې پیسې نشته. پوره شوی که نه، نو دا ډوډۍ خدای رسته کوي تاسو رانه خوري. باده خدای والی چې ستا لاره کوله شي، زه خو ستا خپو کې بیړی یم، بیړی. نو مورې تاسې مه وایه، تاسې بالکل مه وایه، خدای دې تاسې ما لپاره ټول عمر ژوندی لري، ټول عمر ژوندی لري. Thank you.
دې تور سری نه څه غواړي؟ بو وې خدارا ته وایا چې دا ته سوکې د تور سرو خدمتګارا ته جوړ ما نه پېژنې چې زه څوک یم. مخه دی کم چې ما خوب کې لیدلې و. اوهو دا خو سما د سرو زرو مرغې دا مرغې یا لکانو دارا تو وای چې دا سوالګره سوق دا نګه همدا دا کړل گلزاری لرو. ها نو د دې مطلب دا دی ما چې د دې مرغې کمې د خایس کیسې اورې دلی دی هغه ټکی پټی کی صحیح دی نګه بیا دومره ساور د سره وګ دی گلزارې خو نشي سړې دی د پخلی سې دوار پکار دی اصل چې ته دوکان سره ونکی غم مکوا خدا د سروزر عمر غیبا زخام خاپ خپل پنجره کی بندو او پادش گلزارے تو گلزاری مٹے خو ما دو کرس پرسو داس بن پ بن تڑلی دی چن سکور ب پروتی ن سکور خان ز چزو دې سوالګر سره بیا ګورو پسرم شل کارونه دی. Thank you.
دی وی ګورا سوق دی خدای خبر چی بیا سوق راغلم بخیر علی زوی خیر خودی خیر درونی درې میشته شو تاسو ته بجلی بیل جمع شوی دی تاسو ته بجلی بیل خیر ولې نه وته تمام غریب دی کنه خیر دی زوی یو ورځ نیمه راته ګورا ٹھیک تھا ضروری وہ کما تھا دو روز دا بل پیسے ملے ہونا شیخ نظر مجبوراً تاسو نقبل بجلی کٹ کم بجلی واسا پدی کور کستا د بنیت تیار نه رنا د بګړل ضرورت نشتا نن چې جان سونه پیسی روړی کنه نو د بجلی بل لپاره به کتب تا دو درې ورځې دران پیسیونه لیدې پیشو کنه بابو ما چرته لیدلې واخلا کنه ولې بوته یې سر خوشاله اوسې بابو سي شبا
گلزاریا ډیر صبر میا تو کو زما دا قرض راکیو کنا کنی قسم په خدای چې دا خبر رښتیا کوم چې قرضدار چا وجل نه دی بریده زړیا قرضدار چا وجل نه دی سر نو سم وشي زه زما په مرګ به تاسو ته پیسې ملو شي هیڅ ګاله نه تاسو خو ما ویلو کنا چې د جواری پیسې په دننه د جواری په میدان در کوم خدای راضي ما سره یو بایم نشته نه در کوم ځه دی خو په شرافت نه پوهېږي راکې دبې سڑے پگلا کی نہیں والے رہے چدا سم پہ رابان نے کڑی دی جنگریز خان مدے سڑی زمون کرس دے قرض ہم نہ رکھی بولا بدماشی میں کئی اے دے ظالمانو تے سر سدی چتا سو بے جوار اسی خود میں رکھ پرے گاڑے کئی باقی ستا سو پہ سیری ما خا مجرے تراشی سبے دے لتا اے رکھا دا جنگریز خان تا سے کئی زالک اسی خود نہیں مجھے جنگریز نیک دن دا ما ڈیرا میرا بانی نہ کہ ڈیرا میرا بانی کو تو نہ میرا گلے کا نا مجھے ظالمانو کو زمانہ دا بوزو سے جوڑ کر رہا ہوں نا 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 گزاریا دا سمو آیا بیا رانا ہے کہ سوپ دا خبری نہ کہی لچی تو ادا ڈوڑے
خندا او خبرې خېنی بس ډوډۍ خوره چې یخن شي لا بچی بسم الله बाबू एवलेस रुपये अल्लाह पण उमरा का तब देवरसी पामांशी हाय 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 दसरो जरो मर गए तो लसुर को खबर है के मैं पता खुलस लकम रखनी दी लग रहा मन तेरे खुमार जवानी शराब पू रहा बैठ जमाना मत बखिया Yeah.
چل دی لیکا ننت کالج تنی تری لا لا فار یو کای انفارمیشن زم د کالج فریپس دی اون نت وار هم دی او او پتہ نشه زما په دې مازو سے چل چھو نن سبا منا خبر ہی نہیں سخه خبر دادا سب سلام کو نه تشورو کر اے زما سره زیات فری کیدو کوشش وکوا کوشش بس ته لالا ډیر یانه باندې دی او کړی یو کیو شان بابی کو راجا راو جا سر بابی ارمان بچے ہریان ٹھیک ہوئے زوم دے اخلی پخلے ڈیر سڑے گما دا موے گورے لالا گوٹ مشتا بابا ہوں وے چتا وا دے دوشی وے سنگ دے پخلا ظالمانو صبر ہو کئی چتتا بھی جنے کو ملا وے شکرا ہتزا سدا ستا سوجا پدی خبر باندې پگے ہون دی چہرا مزے اے گلزاریا تا
تب هم مزے کے ولی چی زما د جواری او د شراب و دندبا ستا بلاس چلی گی ستا اللہ دی زدو کے نیکا خوزب پر کور کی در خزی سر سنا ہو گم تو ولی زلخ کتا پرتا کے ستا کار پر کی گی نیکا کار پر کی گی یو خبر میں وارا گلزاریا چیتا انکار ٹکے بالکل زمانے دے خواہ بیا بدر سر نوے و زوڑی سا طول برابر ہو آدھے ہو رہی تو ما تا پتا دا نیکا پتا دا راتا زمان دا سر یو اختستا قرص دارے دے زخو پا گستا قرم نشم خلاص ہو لے چیتا تم رکھوئے گلزاریا زما یقین دے چیتا پیسلہ بات زما پا حقیق دے زوست وردار اے چیتا دا خوشحالی زیرے ہماری دیر ضرور آورے زور شاہ دیر اخذ نیکا لنگرانی دا تجا غریب به همیشه غریب وی او دنیا ورته پسپک نظر بوری نه لوری دادا زل لکھتے آغا پاک ذات پخپلو کامو دیر خب ہوئی گی مولا پکار دی چی پا هر حال کے مشکر و برسو موری تا زل پا ویش نیم خبا خب خود دنیا پسلو کم او بیا خالی خدا ندی ویلی چی غریب پور دی سو خندو کی غریبی خود زمونگ نصیب دی پی غور نا جانی بچے ورشی و کب چیخوانی دیر خدا بابا ملالی تا سرمی یو مشورہ کولا مشورہ؟ دستا مشورہ؟ ملالی چنگریز خان ران را دا جانی رشتو گواری Thank you.
استاپ بد عملو په بدو کې به هیڅ ری ورنکم کاروان تیرې دوس په خپل خبره ختمه ده ملالی ختمه ځان له بس مخزر نشو کې ورشه لور له دې ته واده جوړه ګنډه خبره د کمر په سر ولاړه ده په سر زه به لور له کفنو ګنډم خو ستا نه واده تا چې دا کومه واده جوړه روړې ده تا به زه دې خپلې لور ته واړه غوندم خان جی اسی ماویل ری کورتا خپل شانی ګور راشي سمره مزه بو کی بابا با پاتې تا انتخاب په ما پرې هو ډیر مزه بو او به وخو با د نن سبا زمن په چا په خوخه واده کوي یاره خو یا څه خبرې روانې دي خدای زالا چرالي ستاسو واده خبره په زور او شور سره چالو ده کله څوک کوتوي نو هوایا او کنه وی نزان ما په خوخه پریږده سری تو خود
سرو زرو مرغے مرغے آغا گلزاری بدبخت سر خوستے قدر نو گنی نن باغا دا گاڑو بنگلو او دا مربو مالکو سما پلار بدا ملو بے خیرتا نو او نن رات دا پتاو لگی دا چی دا بے خیرتا نا بدا مل دیر خی آره تا دخبل پلار تا کرا زودی او اس چیزا سوارا او ماغا بکی ماغا و ظالما سن خور خود دو زخت اور خشات دی تا آغا اور اس ماتم نو یریگا چی دل حق نڑا مانان او ماران بدی تا غار حاروی حاروی بلے غاڑے ہار گڑی بس دیا کانا ارے نندے میں مستیا اور سبا با وقتی خپل کسب لو ویش بھی Thank you.
دا وره یا نه ویلې دلې خو تاسو سوال ګرې مینه لیدلې بس لکه ورونه خپلې جنره او بده ماوګې به پرې دا خو ډېر ښکلی کاروبار دی نن ښه کاروبار خو روبر شته نه جانب تاستا سجون دے تدین خمر پہزہ رجی خدے سان مارکا ستا چون چون ستا پوکو بوچ دے سان ددی بوچ نہ پچا سکا جانب تاستا سجون دے تدین خمر پہزہ رجی خدے سان مارکا جانب ستا چون ستا سجون دے ستا پوکو بوچ دے تدین خمر سان ددی جانا تھا جیسے کہ خودکشی کے آؤ سان مجنم سما دے جو نا سب مقصد سب مقصد گورا ستا جون سر زما جون تڑے لے دے ستا مرگ زما مرگ دے ہر مانا تو سم پیو دا سی سانگی دے جڑ جوڑو لو کوشش کے چا غدا غم وینو وخلی وی وخلی وی ما دے دے تریا کشتا دے کر ستا پوچو سانگو با بیاس پر لے راولی ولی روستے دا واپس پوچھا سما پکڑے کی تو ورخاڑی گول ملک Thank you.
دے خان بابا تاس میں لالا خبر واور کنا چتا وے خلی شاہ کنن مخام د تیری خورے دون مکھ مکھ تے دا چنے ہا غزے تو نہ رسولا جے کم جے نہ راغلی دا قسم پ خودے چ دوڑ پ خپل لاس وجدم پ خپل لاس कोर के दे बीवी से पैसे तो साता माला चार दीवारी राका ओ मां मादा बाहर दे शर्मा खान रहो साता मलक से ओ साता समा को सत्तार लमान न दे समा श्वे बेवकूफ की दीशी ओ मादा वे तो पनवर न दी स्पिन करे जस्ता उन तक दे खजो पाता करे ओ पम्मा करे टेर खपोई बस कई खान बाबा बस कई ماتا نو پتا جس جس داس شخصیت دنا یو چاپیو سالیم خان ماتا نو پتا بابا جس داسو دا خانے دیوالونا یو غریبی جنے تا سر پٹولو زیم نشی ورکولے ماتا نو پتا جس داسو ہم دیاغ نظامی سے ہے کم چینا غریب پا استثال باندے لازو لپنا جائی مینے دستور دا دے چھے محلونو استوگن جنگرے تبوزی او دے جنگرے دستور دا دے چھے جنگرے استوگن محلونو تا او سنن سنن اپن محل دے جنگرے دا مینے دے پارا پر ایک چرتلی مرد مات
چا سره تخت دې دا تا ته پتہ خان دولت خان بغیر دولت کار نه کوي و دولت به دې مور کم دولت خانا او تا را تو آیا چا غد چرتا تا دې پارا خپل کلی خانی پر خدا نو کوم غټکار مې وبا ارمانا پما بنوم ته جنگریز ته نکاح پروتي خو نه ماغه قبول کړې دې هو نه به قبول کوم سما په وجود کې ساګانی صرف ستا په نامه چلیږي جان ته خو څه لاسه کړه ما ته پورې یقین دې چې یو نه یو ورځ به بابا ومني موجود کے حیثیت صحیح ماں بخبل جان سر آپ کم حیثیت ساتھی بخبلی منی پہ حیثیت کم چستا وہ زما حق تے اوپر رہا تھا زور اخستا خاص سوچ پیو کا زکا چی دنیا دا دلیل نہ منی نو نہ دے منی گا ماں ہوتا ہوئے منو گا کاروبار شوق مانو ضرورت سفارش پر کور پہ درش نہ قدم رکھتی خان جی ارمان پور تر واڑا بچوں نے داسے غلطی کی خیر دے معافی کا خان جی بادرہ
مکواسا ما پکڑے تک کنسل سلیم ماتی دیشی او کگی دی نشی کگی دی نشی اوشوی کنا اوشوی کنا گورا دا دا آغا لک رور دے چاچی دا گلزاری لور بوتلی دا زما پا خیال بول پتو تا چکر لراغلی دے بیارا زیما سرا خبر تپوس کو جواب بدماشی بدتا ڈیرا گران پریوزی زت سلیم خان سویم د سلیم خان د سلیم خان نا ویم کد لارڈ زویم شی کنا چنگریز خان خپل دشمن نہ معاف کئی روڑ دے زما عزت بوتلے دے او انجام صرف مرگ دے مر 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 چرنے چرنے بنے کی گی دی خبر کستا اس کا نشتا تا زما ضرور یو نکم نشا سارا ہو جائے بو اشوی وای زما خدایا وا وی رور دی بی بلا اور دی بی جڑل میں آدے او خبر راگ دے بی بی وای زما بی بی ٹھیکیدار سے کار میں دلتا ختم کو ماخام کی گی ماں تو دیاڑی رہ گئی جیسے صحیح دا دیاڑی دے پلے والا خسان دا وقت راجا
کار ډیر دی سر دفتر راجا مینا باچا فقیر کی تا صحیح خبر ادا تا سما په خاطر او هو تا خبره پریک دا تر تا دا وایا چستانی کا کی دا تو تا سو کې اختیار من جوړ کړو سو کوا دې لیدل نه بس ما ته خو بابا ویل چې ستا جنگریزی سره نکاح شوی دا عجیب خبر ادا نه اختیار من نه گوا نه مولا او نکاح شو چې نه دا شو بس خبر ادا پدې کې دا دونه فکر څه ضرورت دی اولی ونه دا شرعي خبرې دي سو پوری پو کمل اطمینان نہیں شوی مونگا سے قدم نہیں شو جاتو رہے خان بابا سما دادا جوان پاچ کا دنیا تا خو خاور سر زر کل تا خو زما د مینی زرکانی
تا خو زما غم زپلی هر زوګانی سپرلی سپرلی کړل جان نا مینا خیر څه شی دی دا محبت خیر څه ته وایي مینا په خپله مینه ده مینه یو احساس دی یو خوشبو ده یو اعتبار دی یو اسره ده خو خلک وایي چې مینه جفا ده درد دی اور دی پیغور دی الزام دی سره ده دومره تومتونو او پیغورونو خلک بیا مینه کوي نو ثابته شوه چې مینه مینه ده خوږه شیرینه ده خو جانب پته نه لګي چې سره ده دومره زړورتیا ته مینې خود ولې کی کلی شیرعالم د میمونې په مرې کې حلاله کړي خو کله یې ظفر خان مومن خان په سیټه کې وجه کله د آدم په رباب کې جاړي خو کله د درخانې د سترګو اوښکې شي کله منصور ته د دار پړې شي کله فرهاد شي خپل سر په خپله کېدلی خو بیا هم مینه وال لګیا دي مینه کوي نو ثابته شوه چې مینه ژوندۍ ده مینه به کله هم نه مري مینه ها مطلب دا شو چې مینه یو داسې سوال دی چې جواب یې هر حال کې مینه راځي مونږ به د یو بل نه زارې خدایا شکر دے خدایا دولت خانه عمر دولت بدل درکم
چې د دولت دا خبر به بیا په فلم نه خو دومره راته ووایه چې زما دشمن ډېر چاته ابھی ہر زیارت پہ ماضی گر دشاڈن بابا مزار دا خوصو نور مسان شو نور جی او واپس ہے کہ بابا جی دربار تو ورشو خدا کا سلام بہو ڈیرا خدا واپس ہے کہ بے سلام زمون په خزان په هلو سانګو د خوشاله سپرلی راولي
اے د جہانونو مالک مال پار ارمان خپل زندگی پتو لگول دا مال پار خپل پردے خپل مال حال ہر سے پری خول یا اللہ ته زمون په حال باندې رحم او کرم وکي. ارمانا بچی بچی تاو گھٹے لاؤ ماں پہلا زب بچی نورستا جدائی نشم برداشت کولے نشم برداشت کولے بچی ماں ہوں خان بابا ستا سوخی کی تا دیر انتظار کرے دے ماں تدا یقینو چستا سوخی گا کہ زما زے رک نہ دے ارمانا بچی راشدی سنی سر میں لگا چدا اصل میں ٹکور شی چدا اصل میں ٹکور شی بچی تاسو ډیر نه فرمانی کړی دا ما معاف کړئ خان ارمانه بچی ستاسو په غیر مالم یو سات قرار نه درا زه چې زو کوم ته بچی زه چې زو کوم زه چې زو بچی کوته راځه معاف کړل خو د مانم تپوس کړی دی او که نه ولې زمد دی جنگ یو وسه انګریزان مونږ تا د دې جنگ هیڅ څه کنه غنو چې دا تا خزا دا اون تا ور سره نکاح کړی دا اون تا سره ثبوت شتا شتا ما سره ثبوت هغه ثبوت تا دې دا you
پدر تا دې سوکړه تا دې سوکړه پدر څنګه No, Papa!
تر آغا پوری پالم تر کما پوری چیزا